ګرو سوال کړی دی چې زه په داسې ګناه کې اخته ومه او اخته یم چې ډېر کوشش مې وکړو د هغې د پرېښودو او هغه خپل شهوت خپل لاس سره پوره کول او تقریبا ډېر شونه زیات پیرې ما قسم خوړلی چې زه به دې ګناه ته نه راوپس کېږم او بیا راواپس شم نو سوال داری چی دیر شپیری زمان قسم مات شو یا سر پاس دیر شپیری نو سو کفاری بورکو الجواب اول خود دا بیماری چی کم دا اللہ دی امون طول و حفاظتو کی دا دنن سبا دا زوانانو او دا لکانو او دا جنکو یو لوی مرض جوړ شوی دی هغه د موبایلو د لاسه د انټرنیټ د لاسه د غلطو رابطو د لاسه او د ایمان د کمزورتیا د لاسه دی وجې دی ایمان په ولګي کمزوري ده خو بنیادي خبره ده ورسره انټرنیټ په جیب کې پروت دی چې څو زړه غواړي او کومه بټن وي هغه دی دا کېول ته ایمان کمزوری دی نو کله چې ایمان د سړي برابر نو بیا دومره چې دا سوچي چې یاره الله راته ګوري نو بیا حیا ولو ورځي او دلته خو هغه قسم نشته نو د الله نه یاره کمزوري ده ایمان کمزوری دی موبایل ورسره جیب کې دی ورسره درېمه خبره کور کې ماحول هم دغه دی کله پکې دام غټ رول ادا کوي چې کور کې ماحول هم دغه دی مشران کشران هم ډش ګوري ټي وي ګوري سندري ګوري ډمان ګوري لباس دن کور کې د زنانو ګډوډ دی د تره لور دن نه راځي کاکا زوی دن نه ناستی ماما زوی دن نه راځي دا ټولې قیسې په دې کې دن نه څه نه څه اثر کوي خو د ټولو نه غټه وجه هغه د ایمان کمزورتیا ده ټولو نه غټه وجه هغه د ایمان کمزورتیا نو په دې بیماری کې بیا اخته دی دا یو کس نه دی یعنی زه زما دا عادت ته چې زه په دې سوالاتو کې هغه سوال زیات نه بیانوم چې کومې تکرار ډېر کېږي هغه سوال بیانوم چې هغه داسې فایده منې نه وی یعنې که دا سوالونه شي دا ما ته بې شماره دا سوالونه زما نه کېږي بې شماره بدون مبالغه بې شماره زه څه وکړم او څنګه یې پرېږدم زه څنګه کله ولې دا ګټه بیماري ده نن سبا د ځوانانو او دې دلته چې ځوانانو ایمان خو تباه دی ایمان خو څه خبره سیر ته کاغو ایمان ما تصور کوي چې کمزور خو دې سره هغه ځوانیا نیم ختمې شوي دي او نه هغه ځوانان هغه شان ځوانان دي څنګه چې په کارو ځوان هغه ځوان دی چې دی د الله نه یېرېږي دی د الله د یېرې خپل شهوت کنټرولولی شي او دغه شان زنانه د پاره هم دا خبره ده دا نصیحتونه ټولو د پاره سیب د هلکانو د پاره نه یې هلکانو جنکو د پاره نو دې خلکو دې هلکانو دې جنکو ایمانونه مخبل تباه کړو بدنونه یې مخبل تباه کړو او د ښځې او د خاون رشتې هم تباه شوې دي د لاسه ځکه چې په دې بیماریانو کې اخته شي ده بیا د ښځې سره ښځې ته یې زړه نه کېږي او د ښځې خاون ته بیا زړه نه کېږي دګی چې هغه دې بیماریانو کې اخته شي او دا حقایق دي صفا بیانول پکار دي کنه پټی کو ها عجیبه ده بازو ده ده یعنی عجیبه خبره ده بازو ده ده چې کور کې دنه یو ټي وی غټ سکرین لګېدلې او په هغه کې یو فحاش خزه بګړیږي فحاش سړی به د هغې سره مینه محبت او د عشق خبرې کوي او ټول ورته پراته دي ښه پارام او کچرته او عالم د امت د هدایت ته پاره او مسله بیانې دا مسله وي څوک بیانې او نو چینې بیانې نو څه ورسره کې یعنې پرېږدو دا ځوانان دا لکان او دا جنکې دی تباه شي دا ستا په دې کور کې چې دا فحاشۍ دا د ده پاره تا د کوم سکرین او ټي وي او نیټ لګولی په دې باره کې څه وی دلته به کله تاله حیا درځي کله به تا ته پښتو را یادېږي دغه د ځان نه چې پښتو جوړه کړې ده پښتو دا خو نه ده پښتو دې ته وایي چې کور کې دننه ډمتوب کېږي او تا ته په آرام ډډه لګولې ده
زخیر دی دا اڑکی دی او زخیر دی دا لاوڑا دا دی دا پختو ہوئی کنی صرف پختو تا تعالی رای دیگی جی کلی علم دی و مسئلی وضاحت کئی بیتا تا پختو رای دیش دا پختانه پا دی که دا باز پا کور که آغا کنزلی کئی دی وڑو پا مخ که و دی خزی پا مخ که جی سلی دی جسم باید آگو نیزی کشی کنی کنی پختانه کنزلی نکی دیسی کنزلی کئی جی بسلی باید آگو نیزی کشی و که دا دین مسئله بینه نو بیانه نا دغه نه دغه ولی دغه موږ پښتانه یو نور کنځلې کوه بازار کې په لاره کوڅه کې هر څه کوه خو د دین مسله نه نه بیا موږ پښتانه یو په واده کې ښه په زوره سندرې لګېدې ټوکیلې اوري خو که چېرته یو عالم په سپیکر باندې یو مسله بیان کړه تو ګورو دا مسلې د سپیکر دي نو دا تا چې را ډم تو په ټول کلي کې لګولی وه اورو دې خلکو ته درې دې دپارې ټول کلي ډم کې ټولو ته اورې ځکه خو د دې عوامو نه ډېرې مسلې پټې پاتې شي عوامو نه ډېرې مسلې پټې پاتې شي او سوال دا دی چې زه تا ته نه وینو زه تا ته نصیحت نه کړو او تا ته څوک کوي بابا و ابی بیتا کی نیچی بابا و ابی خبر ندی نبیا بیا بیتا سوک کاکا و ماما نو کاکا و ماما چی نی خبرتا تا بسوک خو بستا بکیم لگیا یا غوی بکیم لگیا یا طول بکیم لگیا او مولی سیب غریبانی پابندی لگی دلی دی چی باریک مسئلی بنا چی دی باریک دیلی دی سی دا نومی ولی سور کرده باریک باریک نه دا خو غٹی مسئلی دی باریک دی سیشی دی دا خو د یو ځوان د ژوند سره تعلق ساتي دی یو جنۍ د ژوند سره تعلق ساتي هغه ژوند پرې تباه او برباد کېږي ته باریک مسلې الحمدلله ثم الحمدلله موږ دا حیا د چا نه نه کوو چې یاره څوک به راته څه وو یا د چا نه یره دا ورب الکعبه که دا م سوچ راځي چې یاره څوک به راته څه وو یا څه به ونه وایي خو دا م سوچ چې زموږ د دې امت ته ځوانان چېرته خراب نه شي او دا څومره چې خراب شوي دي چې په دغې باندې اکتفا وکړي او مخکې نور خراب نه شي او دا د جنکو چې کوم حالات دي او د هلکانو چې کوم دي او دا ټیک ټاک چې کوم دي او د فیسبوک او یوټیوب چې کوم دی نو که داسې ټیم کې زه غلی کېناستم دا لا پرېږدي چې زه به دا سوچ تپوس وکړم چې یاره قیامت پورې به الله مانه تپوس کوي او که نه زما ضمیر ماته وایي چې ته دې خلکو سره دوکه کې ته دې خلکو ته حق نه بیانې لکه څنګه چې زه خپل بچی په ناروا کار وینم دا کیدی نه شي چې زه پرې غلی کینم یو عالم یو داعی د امت لپاره د روحاني پلار مثال وي دی به دوی ته بیانوي چې دا کار ستاسو غلط دی او دا کار ستاسو صحیح دی دا بیماری عامه شوې ده دا بیماری عامه شوې ده خپل شهوت په خپله پوره کول په خپل لاس او دی هدف پوری رسیدلی ده چې یعنی دیسی نشتی جوړ شوی ده چی وینه کی جونی نتیری گی مخی او دی دلاسا منزل نیش رات لی مون سلی ده خون نورک علم پا مجالیسو که ناس ده خون نورک ده پاکو خلکو سره که ناس ده سلی ده مزه نورک بس امیشتر دی سلی سه سوچی دی علک او دی جنی چې دوی ځان له یو کمره کې وې ځان له کمره کې وې ورسره انټرنیټ وې ورسره ټي وی او بس دغه مناظر د تصویرانو دا قیسې کته او دی ورته لیږیا د دې نه به یو بیماري جوړه شي یو نشتي جوړه شي تر دې چې دې دپاره بعض ډاکټران یعنی دا مسله دومره غټه شوې ده دا بعض د اتي په غوږ کې ودی نه نوي حالات برابر دي تر اتي په غوږ کې ودی حالات برابر دي ډاکټرانو اوس باقاعده دې دپاره علاج راویستی دی چې څنګه به یو سړی ځان د دې نشې نه منع کوي ځینې نشه جوړه شو زه هغې له نه ځم چې دې کې نقصانات څه دي او څه نه دي ډاکټري نظریې سره هغه جدا مسله ده موږ بعضو درسونو کې بیان کړي دي کې چې تاسو اورېدلي خو صرف دومره کافي ده چې دا کار د الله نافرماني ده دومره پوره نه ده که نور څه نقصان یې ته بیان کړم
دې نه خو بلکې نقصان شتي زه به داسې ووایم یو څو سیکنډو دپاره به یې ومنم زه چې په دې کې بدني هیڅ نقصان نشتي نو د دې به څه جواب کوو دا چې الله وی مې کوه دا چې پیغمبر منع کړی دې سره به څه کوو زه خو وایم بدن دې په زما که خرابېږي او که نه خرابېږي هغه یو وروستنۍ مسله ده بنیاد کې دا مسله چې زما رب څه وایي زما پیغمبر څه وایي نو چې الله د الله پیغمبر چې منع کړي وو نو دې کې زمونږ څه ده زمونږ فایده ده که نقصان دی ګور الله کېدې نشي کېدې نشي چې الله دې په مونږ باندې داسې کار حرام کړي چې په هغې کې زمونږ فایده او مونږ ته پکې نقصان نه وي دا نشي کېدې کېدې شي الله مونږ له د واده اجازت راکړې که نه دی فایده پکې ده که نقصان دی فایده ده نو تا ته وایي څلور وکړه څلور وکړه ځکه چې څه دی پکې فایده ده خو نقصان پکې نشته خو زینا مه کوه اوس سوال دا دی چې الله ما د زینا نه منع کوي او راته وایي د دې څلورو ښځو سره واده وکړه نو دې څلورو سره چې زه واده کوم زه زینا ولې نه کوم خو یو شی دی نو ښځې دا دی او ښځه هغه ده نه یو شی نه دی هلته چې کله ته زینا کې نسب ګډوډ کېږي عزتونه خرابېږي بیماریانې لګي قوم شرمېږي معاشره خرابېږي ملک تې پوره ګډوډ کېږي او داسې پسې بیا ځه او ځوانان خرابېږي ځکه اډې به کوله وشي ځوانان خرابېږي جنکۍ به ګډې وړې شي نو کوم ځای کې په صحیح طریقې سره واده او کوم ځای کې زینا پوه شوې که نه دا د سوچ خبرې چې سړی وایي چې الله ما ته وایي څلورو ښځو سره واده وکړه څلورو سره زه واده کولی شم نو زه د څلورو ښځو سره زینا ولې نشم کولی په دې کې او دې کې څه فرق دی دې کې او دې کې دغه فرق دی کوم ځای ته ما بیان کړو اوس پورې ورسېدی و که نه ښه او چې الله راله یو کار جایز کې مونږ یې کوو خو چې الله یې جایز کړي ځکه چې هغه پوهېږي داغه پار کار کې حکمت ته ګوره که دې رب مونږ ته ویلی وی چې د څلورو نه زیات ښځې جایز دي مونږ به کړی وی که نه به کړی او که دې رب راته ویلی وی چې د یو نه علاوه بله نشي کولی مونږ به کړی وی مونږ خو د الله بندګان یو چې څه راته ویې هغه کوو نو چې الله راباندې یو کار ناروا کړي مونږ ناروا کړو اوس یوه ښځه تا واده کړه د دې د خور سره ته نکاح کړې حالانکه الله تا ته دا ویلي چې دوه درې څلور ښځې کولی شي او ته د دې د خور سره نکاح کوې کولی شي سړی چې دې کې څه دي هلته الله ویې مې کوه خو چې د دې د خور په ځای ته یو بله پردۍ ښځه راولي بیا جایز دي ځکه چې څوک وایي جایز دي الله وایي او د الله هر کار د حکمت نه ډک دی حکمت نه خالي نه دی په دې ځان پوه کړه ښه الغرض دا نس خبره رانه لږ اوږده شوه خو دا د نن سبا یو غټه بیماري ده ځکه مې په خبره ډېره وکړه اوس ضرور الله دې ورته هدایت نصیب کړي سره زمونږه دا هم ګوره ایمان دی چې د دېرش او یو دېرش پیرې قسمونه خوړي دي چې زه به دا کار بیا نه کړم دا هم ایمان دی یعنې دومره دې یېرېږي د الله خو نفس او خواهشات او د شیطان په مقابله کې کمزوری دی او دې بیا دا کار کوي او بیا کوي او بیا کوي نو په ده څوک کفاري دي دا مسله یاده کوي ګوره که چېرته قسم دې وخوړو په جدا جدا کارونو باندې لکه مثال یو سړی وایي زما دې په الله قسم وي زه به څښاک نه کوم زما دې الله په الله قسم وي زه به سګرټ نه څکم زما دې په الله قسم وي زه به کپړې نه اچوم زما دې په الله قسم وي زه به پلاني خواله نه ځم او ده دا کارونه وکړو نو د هر یو قسم جدا کفاره ده ځکه چې هر یو کار ځان له څه دی جدا مستقل کار دی خو که چېرته یو سړی قسم وخوري ډېر قسمونه په یو کار باندې نو بیا دوه صورتونه دي یادې کړه یو که چېرته یو سړی قسم وخوړو او دا قسم یې مات کړو او کفاره یې ورکړه لکه څنګه چې دا رور دی ده وایي چې زما دې په الله قسم وي زه به دا ګناه نه کوم او ګناه وکړه او بیا یې کفاره ورکړه صحیح شو سبا له بیا دا قسم وخوړه او بیا یې ماته کړه ا قسم یې بیا مات کړو ګناه وکړه نو په ده باندې بله کفاره شتي ځکه چې هغه زړه قصه ختمه شوه هغه زړه د کفاري سره ختمه شوې ده خو که چېرته دي سي
چې زما دې قسمی زبا دا کار نکو او بیا وکړو زما دې قسمی زبا دا او کفاری نه ورکې زما دې قسمی زبا دا کار نکو او زما دې قسم بیا کوي او بیا کوي او بیا کوي او کفاری نه ورکې او بیا کفاره ورکې په اخره کې د دې ټولو قسمونو به یو کفاره ورکې ولي ها فعل یو ده بارك الله فيك رفع الله قدرك فعل یو ده کار یو ده خو که چرته په منځ کې د یو کفاره ورکړه نو بیا هغه ورپسې چې کومه ده د هغې وبیا جدا ورکړي ځکه چې هغه یوه قصه څه شوه ختمه شوه پوه شوې به تاسو که نه او د قسم کفاره هغه تاسو ته معلومه ده چې لسو مسکینانو له خوراک ورکول دي یا لسو مسکینانو له جوړه جامه ورکول دي او که د دې طاقت یې نه وي نو بیا درې ورځې روجې نیودي والله اعلم.